د مولا ستن خی ګمان دا کوم چې دلته بلا مدرسین دي کیدی شي بعضې پکې تنخوام نه دي او که تنخواګانې دي نو څونه تنخواګانې دي 4000 او 5000 چې غټ مدرسي لوی شیخ الحدیث نو 8000 9000 10000 دا زمونږ تنخواګانې دي ما یو ځای کې دا خبره وکړه یو بابا ما ته وی دا د میاشتې مې نه دا د ګنټې تنخواه خو وی د میاشتې وی د میاشتې 4-5 هزار تنخواه ما وی او وی په دې ستاسو گزاره کیږي میں بابا جی پدې کې زمونږ مولیان او حافظان حجونه عمرې کوي ډوډۍ ملاویږي جامه ملاویږي او زمونږ مولیان او حافظان پدې کې حجونه عمرې کوي وی دا څنګه مونږ خو 8000 تنخواه لو 50000 شپېته تنخواه اخلو او چې میاشت لومبې تاریخ راځي نو بیا را سره پیسې خلاصي او ته په دې کې مونږ حجونه عمرې کوو دا څنګه مې بابا په څنګه نه پوهېږم یاره وی دا زه نه منم څنګه مې بابا جي په څنګه نه پوهېږم نه آخر په 4000 کې څنګه دې عمرې کوي او ډوډۍ او 400 ته میلاویږي دا څنګه مې کاکا جي په څنګه نه پوهېږم خو زما خبره منې او که مولا بچي له وادو کې او په ډېرې پیسې ولګوي بیا له قرضدارې بشي یا کور ولې جوړوي قیمتي قرضدارې بشي دا منم در سره خو د ضرورياتو ذمهداري خدای غشتې راغه او خدای ورکوي وی دا څنګه نو مې تاله څه جواب درکړم څنګه څه ته وایي چې داسې روان شو اخوانان نو جیب ته یې ګوتې کړې او 5000 روپۍ ترې راوغېستې نو واپس راغی ما ته مولوي صاحب دا خو تا دپاره زما طرف نه هدیه ده مې راکړې نو چې روانېدم مې بابا جي ته اوس یو ټکې بار بار ووایي تا څه وې مې چې دا څنګه مې دا څنګه ستا له جیب نه خدای راوویستې او مال یې راکړې دغه چل دی دا څنګه شو ستا لکې خدای واچول چې د ملا صاحب له پیسې ورکړم نو ماله خو تا پیسې راکړې وره روزي مې د خدای په لاس کې ده روزي چا سره جواب راکې شوق سره داسې نه که نه ما خو یې تاسو د غرونو په منځ کې دونه تیزه چغه به ووهئ چې منګورې ته ورسي ډوډۍ د چا لاس کې ده دقسې دا د عقیدې خبره ده وما من دابة في الارض الا على الله رزقها په دې مخ د ځمکه چې څومره ګردن د مخلوق ګرځي روزي خدای سره ده الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر چاله خدای روزي فراخ کوي چاله تنګي ان الله هو الرزاق ذو القوة المتين روزي رسان خدای ده نوړی خدای سره